یوه نړۍ مننه. په دې لړ کې زموږ یوه بله درنه خور میرمن ګلرخ اشنا راغواړو چې راشي او خپل شعر په موږ پیرزو کړي. میرمن ګلرخ اشنا. شعر عنوان دی کونړ. د کونړ محبوبه ګوره دیوان بابا تر کوره، دنګ نختر لکه ځوانان د غوړاڅکو سپین ګلان، تورې زلفې ورونه ورونه ګنډېریو شنه څانګونه، سره ځونډي په څوکو پورې که کوڅیو بیوي خوري په اوږو وهي ټالونه، ویښه وي پرې ویده زړونه. د مستیو په څپو کې تلي وینځي سیند اوبو کې، تل فضای معطره طبیعت فطري جوهره، مستوي زړه او روحونه په خمار کاندي ذوقونه، کړي حساسه مړه حسونه هم ورسیزي دماغونه، دا جادو دي که دي کوډې طبیعت له ورکړې مولې. څه خوشبویه ښکلې ترخه زرغونه په سما او پرخه، څنډ وهي پیکې مستۍ کې نابلدو شپه څوکۍ کې، غوږ کاڼه د ګرداو زوږه څپو کې خواخوبه پږه، څه وریښمینه د سیند شګه ګوټ اوبه یې ولګه په لمن یې ډېر ګلان دي، شنه اوبو کې په ارمان دي. خانکې شړۍ ګلونه تڼۍ ګل په سر تاجونه، د شړشمو زیړ ډبونه پیغلو تاج په پټکو ورونه، پیغمبر ګل ته وګوره څلور خالې جوړ له نوره، زیړه بونه رنجو خاله ځینې خال به شي بې حاله، نرګس ډک کړل زیړ جامونه ببرک ګلو ګیلاسونه. تورې زلفې د سنبلو مزار ګل لښتۍ په ولو، د پیغلوټو په څنګلو شنه بنګړي جوړ له شفتلو، وړو جوړې ترې پونګۍ کړې اسرافیل پکې شپېلۍ کړې، لوړ او دنګ ګړنګه غرونه برم او شان یې نخترونه، بې زواله یې ځواني ده شنو نخترو یې ارزاني ده. سر یې پورته دی تر هسکه السم څوکه ده مسته، ننداره د بدخشان کړي راز او ناز تل له واخان کړي، قچرپڼ سره یې زړه خواله له سپین غره د لیواله، تل رحمت پرې بارانونه سرکشته ډکې تندرونه، ملګرتیا یې ده له خدره چې ځواني لري بې کبره. دا بچی د آریانا دی میرویس خان او د یاما دی، په کونړ دی که واخان دی، په پامیر دی که بامیان دی، دنګه غاړه په جهان دی، کارنامو یې تاریخ ګویان دی، غیر غماز د سترګو خار دی، دام کې ښکیل د هر مکار دی، د دښمن د سترګو خلی چل دوکو هر وخت ځپه دی. زما خاوره شعورونه لولپه یې پرې لاشونه، استدعا مې ده مولا ته دا اسره لرم هم تا ته، تللی شان برم مې راکه هم عزت مې بیا عطا که، ما کې خپل قوت پیدا که علمیت بصیرت راکه، پاس په هسک مې لمر روښان کړي په خو یاد افغانستان. مننه.